إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم دا موجوده دور د فتنو دور دی یقینا او په دې کې مسلمان او مؤمن شک نشي کوله. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د کوم فتنو تذکره فرمایلی و هغه ټولې فتنې نن زموږ مخې ته دي او موږ یې په خپلو سترګو باندې ګورو. او زه په خپلو الفاظو کې داسې ویم چې دا د فتنو په باره کې احادیث دا داسې دي لکه نن سحر چې دا خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی وي. سچی فرمایلی وو نو د الله د نبی صلی الله علیه وسلم زبان مبارک د وحی زبانو هغه د ځان نه او په خپل خواهش خبرې نه کولې. الله سبحانه وتعالی ورته په دې زړه کې د وحی په ذریعه باندې خبرې اچولې او دا عجبه مبارکه به د وحی مطابق چلے دلاو استعمال دبا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د ډیرو فتنو تذکرہ فرمائے لیوا چی پاغی کی و عظیم فتنہ چی نن پاغی منگا انشاءاللہ خبر کو او دا موضوع ډیره مهمه ده د موجوده دور مطابق کنن پورا نشی خیر دے بل جمعہ بل دیم پکی ولے گی خوب دی کہ ار مسلمان مبتلا دے تر دې پورې چې بعضی ځان ته خسرړي او دیندار وي دام پکې مبتلا دي او دا فتنه ده د بې حیايۍ او د دې دروازه د موسیقي او غانې بجانې. یو انسان چې کله زنا بدکاری او بې حیايۍ ته رسیږي دا اسې نه رسیږي. دا هر سیز د پاره خپل اسباب او مقدمات وي اغا اسباب اختیار کی اغه نه بعد بیا اغا سیستو ورسیږي. لکه ته چې دې بره چت ته خېږي نو په پوړو باندې و یو پوړی نو بل پوړی نو بل پوړی چې په دې یو پوړی خپګ دی نو ته به دې چت ته نږدې کېږي نو اخر باغ و خراشي چې دې چت ته به ورسې. دانن چې تاسو ګوري چې ډمتوب ماحول جوړ دی
موسیقی دا او زی پزی گانی بجانی دی وړو چاته ګناه نخ کوي. مسلمان سترګې دومره وشلې دلې چې د ټول قوم په مخ کې او د کیمرې د هغه سترګو مخې ته ګډیږي تاویږي او شرم او حیا نه ورځي. نو دا په اوله ورځ په دا چل نه دی شوی چې دا یو دم داسې لیونۍ شو او تاو شو او ګډ شو او دا ښځه لیونۍ شوله او تاوه شوه او ګډه شوه. داسې په اوله ورځ باندې په دې ښځه دا اپت نه دی را پرېوتې چې دی کې دا بې حیایي دا بې غیرتي دا کنجر پن پکې راغی یا دا ډمتوب پکې راغی او دا ډمه شوه. دا په اوله ورځ ډمه نه وه. دا لکم په اوله ورځ ډم شوی نه و یا اجړه شوی نه و یا بې غیرته شوی نه و. خو د دې لپاره څه مقدمات و څه کارونه و څه پوړۍ وې چې په هغه یو پوړۍ خپکې خودانو د ډمتوب او د ګډا او د بې حیایۍ او د بی غیرتۍ دی میدان ته دی راورسېده. ځکه قرآن کې الله رب العالمین یو لفظ فرمایلی ډېر عجیبه خو د الله کلام دی. الله رب العالمین دا فرمایي ولا تقربوا الزنا. زنا ته مه نږدې کېږئ. د دې څه مطلب دی؟ زنا ته مه نږدې کېږئ. ټول مفسرین لیکي د دې معنا دا ده چې هغه اسباب او کارونه مه اختیاروئ چې آخره کې به درنه بیا زناګانې کېږي. ماحول او معاشره به هم د بدکارو د زناکارو معاشره شي. ځکه وایي چې زنا ته مه نږدې کېږئ. من هغه کارونه هغه اسباب مه اختیاروئ چې آخر به بیا زناکار جوړ شي. او هغه کارونه څه دي؟ هغه دقه موسیقي ده، دا ټنګ ټکور دی، دا تاویدل دی. وایي په دې کې څه دي؟ وایي دا خو زموږ د قوم روایات دي. وایي دا بستا روایات دي، دا د امت مسلمه روایات نه دي او نه دا د پښتون روایات دي. څوک چې وایي دا پښتون روایت دي، دا پخپله پښتون نه دی، ډېر لوی بې غیرته دی. پښتون او ډم دا دواړه د یو بل ضد الفاظ دي. ته چېرته یو غیرتي پښتون ته خو وایې ته ډمې چې څنګه چل کوي؟ دا دوه دېرش غاښونه درله د دې دغه نه اوباسي، د دې بنیاد نه کنی درله اوباسي، دا خوله درله ماتوي کنی ماتوي درله. ته خو یو غیرتي پښتون ته ډم وایې. ډم او پښتون د یو بل ضد الفاظ دي. ډمتوب او پښتو او ډمتوب او دین او اسلام دا نه جمع کیږي. دا داسې دي لکه سړی چې اور او اوبه جمع کوي. او اجتماع د ضدینو دا محال ده. دا نشي کېدلی چې دوه ضد څیزونه دي را جمع کړلی شي په یو ځای کې. دا زما محترم ورونو، زموږ دا دین اسلام او زموږ د پښتو روایات هم دسي چې دا موږ ته د حیا تعلیم راکوي. او حیا، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی وو الحیاء کله خیر. حیا ټول په ټوله خیر دی. حیا څه شی دی؟ د سر نه اخره پورې څه دی؟ خیر دی. د شرورو نه به محفوظ یې. که ته دا غواړې زه، زما اولاد، زما دا کور، زما رشتہ دار، زما ماحول د شرورو نه او د فتنو نه بچ شي، د حیا ماحول جوړ کا، د پردی ماحول جوړ کا، او د حیا کارونه کوا او د بی حیا کارونو نه ځان ساته. معلومه شوا چې کله مفهوم مخالف د دې جملې واخستل شي چې حیا ټول پټول خیر شو، نو بی حیا ټول پټول څه شي شو؟ شر شو، مصیبت شو، فساد دی. د امت تباکی دلی، د اخلاق تباکی دلی، د کورونو ورانی دلی، د عزتونو جنازی وخکلی، او د حیا سترګې شلی دلی، او بی حیا چې کوم دی عام کې دلی. نو حیا خیر او بی حیا ټول پټول شر، فتنه، فساد، د امت تباهی، د کورونو تباهی، خاندانی نظام تباهی، د اولاد تباهی، د زنانو تباهی، د لکانو تباهی، ټول پټول شر دی بی حیا. دا د الله د نبی صلی الله علیه وسلم الفاظ دي. دا سما فلسفه نه ده. دا د کم مولوی صاحب، دا د کم شیخ صاحب اظهار خیال نه دی. دا د هغه خوږ نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الفاظ دي چ قرآن کې الله څه فرمایي وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. دا زمانه بي په خپل خواهش خبرې نه کوي چې زړه له سره راضي وي. دا په وحي لګیا ده، د جبه مبارکه چلیږي. دا ورته الله رب العالمین دې زړه مبارک کې ورواچي خبره، نو په جبه مبارکه جاری شي هغه خبره. هغه
مبارک د وحی جبا وای چې حیا ټول پټول خیر دے نو بی حیا ټول پټول شر او مصیبت دے او تباہی د معاشرو. نن چې زموږ د معاشره تباہ ده او بیا عجیب خبره ده ډیر عجیب خبره چې زموږ معاشره اغا خلق سو زموږ ډیر غریب ملک دے او زمنگا مشرانو ہمیشہ کچکولونا پگاڑا کیا چولی یو تو روا چو بل تو روا چو ماحول خمدا دے گا او چکینو پا مجلس کی غبلا خبر نشتا اڑا گران شو غوڑی گران شو کرایانی گرانی شو او دا چلو شو او دی مسافر ورون خواتا چی ورشی کفیل دا چلو کو او زمون ٹکسو ندی او فلانے چل لے او دا دیرے کرایان پورا کی گی او دان پورا کی گی او کور تسو لے گو پچھے دے مستائی تے او گوری خپا نشای زمانہ کل کل ڈاکٹر ترخ گولے ورکی ترخ گولے در کل کل در حکم خپا کے گئے ماں ڈاکٹر انسان بدی نشی دا بیمار ترخ گولے دے پار ورکی کل ورکی انجیکشن لگئی درد ورن بدل ورکی چی دا روخ شی زمنگا دا خلینا چکل دا سخت خبر روزی دا دیری مجبورین واللہ العظیم چی دے قوم باندیم زل دردیگی چی دا پس بیمارو کی اخت دے دا غریب او دا بجلیگر مولانا صاحب خبر دا دا غریبی خزی زوی او اگه بارتی او بلتا که ویلو اگه زنشم ویلی زده ممبر پسر ولاریم او اگه که جرعت لگ دیر زیادو نو اگه امر جرعت زان که زنوینم اگه بارتی او بلت دیر عجیبتا که ویلو اگه تاسو که دیش اولی دیلی دا غریب چی پدکی کم وور دی او پدکی کم مستی دا چی کلا دا خرچی و خراشی و خزتی پیسی ہواری چی دا خزی نفقه پا دا فرز دا دا بچی دا زوی و دا لور نفقه پا دا فرز دا پلار و مور لخرچه و دا علاج دا پار پیسی ورکول پا دا لازم دی چی پلار و موری تیو گواری و خز و بچی تیو گواری خلاب و رانه کی تازو سا خبری دلتا پا پنگ سپیری گی او دا چل دی خوچی کلا دا دا دمتوب و دا دمینا دا تاویدو و خراشی دا دی غریب بیا چې کله په جړاګانو باندې د پیسو نوستلو د شیندلو وخراشي ته به ایران چې دا غدي چې پرونی جړل د غریبۍ د لاسه اچھا خپل ورانه کړی و هغه بی غیرت چې خزل پیسې نشي ورکولې خرچه نشي پوره کولې هغه چې پلار او مور له ګولې نشي راوړلې هغه چې د بچی فیس نشي ورکولې خپل ورته ورانه کړی دا او دینن لګې دی جړاو له ډمې نه تاویږي زما محترم ورن ولاده مجبورۍ د لاسه د الفاظ نن زموږ د خپل نه راوځي او دا هغه غریب دی چدیتا حدیث کی نبی علیہ السلام وعائل مستکبر ویلے دے چی غریب دے و متکبر دے دا اللہ نبی فرمائی دا اللہ دیر بدیش دا دیر دا اللہ بدیشی دا انسان دنیا دیم تباشوا زلیل جون دے تیر کرلو طول مرد خلورانا دا او آخرت دیم زان لطبا و برباد کو دا اللہ بدیشی قیامت کی چید اللہ مخیر ورزی دا بی غیرتو او دا بی حیاو او دو دمو پا صف کے با ولاری سمرا دا افسوس خبر دا دنیا دیم تباوا خزاو بچی در نخپاو او غیل دی خرچان شو پیدا کولے یو روپای تبا دی جلل یو ریال او درہم تبا دی جلل او نن تا قیامت کم دو دمانو پا صف کے ولاری منا تالخ وغٹ شرم پکار دے دا اللہ نبی دا فرمائی لیو بڑا زناکار دا دا گیرہ کی سپن والا گی داو دے سم نشو حکمران درخ جن چه دیده و مکو ملکو کمران دیده دروغ ہوئی تابانی سا اتیخ پایی چه تا دروغ ہوئی سپا خبری که و حکمرانی اختیار دا سرده اقتدار دا سرده تو ولی دروغ ہوئی ستا دروغ تا ساجر او غریب متکبر چه دا غریبی دا نن ساری درک لگی در ازقو دا ما خامی درک نلگی گی او چه مستی تیو گور ایران با بادش دادا اللہ بدیشی دا دری کسان حدیث کرازی نورا حدیث کی نورم ذکر دی خو پا دی موقع کی نبی علیہ السلام پا بیان کی دا دری ذکر کرو چا دا اللہ دیر بدیش دا دیر سپک انسانان دی دا دا اللہ پنی زلیل انسانان دی اللہ رب العالمین دا قیامت پا ورز دا رحم پا نظر دوی تا نگوری پا دوی دا اللہ ترس نرازی دا پا خپل پزان ترس ندے کرلے اللہ پی والی ترسو کی تا خپل حال چکینی پا مجلس کی خو جڑا کے او پزان دے ترس نرازی جو دم و بی حیاء ہوئی نی او چی جناوی نی او دا بی غیرتی او دا دمتوب او دا بی حیاء ماحول لگی دلی نا پزان دے ترس نرازی بتابا اللہ سا ترس وکی ستا دا پار بلی لیاج نشتا سیوا دا اور دا جہنم نا دا خبر از ما جذبات ندی سورت بقرہ با کلاوک او اللہ رب العالمین دا حج احکام چی ذکر کئی سورت بقرہ کی کنا دین بعد رب ستلاوت کوئی دا ایتون اللولی
چې الله رب العالمین دوه قسم کسان ذکر کړي حاجیان. څوک حاجیان؟ یو قسم دنیا پرست حاجی سے چې حج لاړ چې صرف د دنیا سوالونه کوي چې ربنا آتنا فی الدنیا فی الدنیا، صرف دنیا غواړي، یا الله کاروبار، یا الله دکانونه، یا الله گاڑی، یا الله دا، یا د آخرت د جنت جهنم د قبر د عذاب نه بچاو، دا سوال د سره په خوله کوي نه. الله دا ډېر بدبخت حاجی صاحب دی چې زما دربار لا راغلی او صرف دنیا را نه غواړي، او ما سره خو دنیا و آخرت دواړه شته. چې الله سره دواړه شته نو دواړه ولې نه غواړي؟ الله رب العالمین په دنیا غوښتو نه خفه کیږي، خو په دې خفه کیږي چې صرف دا دنیا چې دوه ورځې ژوند دی دا ته غواړي، او چا ټول عمر پکې اوسېږي هغه هغه ته نه غواړي. نو الله رب العالمین ورپسې دویم قسم حاجی صاحب ذکر کړي چې ګوره بعضې هغه خوش قسمته دي چې زما دې دربار ته حاضري وکړي او د کعبې خوا ته را ورسیږي، نو هغه سوی ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخره حسنه وقنا عذاب النار. او دا دعا خلک په کوم ځای کې مو وایي؟ څوک چې عمره جمله تللي طواف کې وایي که نه وایي؟ دا د حجر اسود ګوټ دی، د حجر اسود ګوټ دا دی دیزه نه چې ته دا طواف شروع کی، دا ګوټ راشي، بیا دا ګوټ راشي، او بیا دا ګوټ راشي. دې درې ګوټونو کې چې ستا څه خوښه وایې، پښتو کې دعا کې، په عربی کې دعا کې، تلاوت کې، ذکر کې، سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر، چې څه دې خوښه هغه وایې، کوم ذکرونه چې درځي درلا. خو دا ګوټ چې دې ته رکن یماني وایي، رکن یماني ورته ولې وایي؟ ځکه دا ګوټ د یمن طرف ته دی، او دا دواړه اړخونه یمن طرف ته دي، یمن دې طرف ته دی، نو ځکه دې ته رکنین یمانی نه وایي. دې دوه ګوټونو ته حجر اسود ګوټ، او دا چې دې ګوټ ته راورسېدې د دې درېیم ګوټ نه واخله چې ته طواف کې که په عرضې کې وي په دې لاین کې، نو د دې ځینه به تر د حجر اسود پورې دا دعا وایي چې ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخره حسنه وقنا عذاب النار. تعویږي به داسې تر دې ځای پورې به دا دعا په هر چکر کې، اوه چکر دی طواف، پار چکر کے بعد دی گوٹ نوالا تر دی گوٹ پوری رکن یمانی نوالا حجر اسود پوری دا دعا ہے. اللہ متصد تعلیم راکا یو نبی علیہ السلام، مطلب دا ہے پدی حرم کی دنیا و آخرت دوانو غوڑا، یا اللہ دنیا کیم خوکولی جوند راکی خیستا، او آخرت کیم خیستا جوند راکی چی جنت دیو داغی مزیو انعامات دی. وقنا عذاب النار، او یا اللہ مونگ دور دا جہنم لبچ کے. دین بعد الله رب العالمین بیا یو دو قسم نور ذکر کوي په همدې ایتونو کې. هغه موضوع لږه اوږده ده، حضرت مقصودی خبره راخلم. بدبخت انسان بیا ذکر کوي، هغه حاجی دی او که غیر حاجی دی، هغه ایتونه بیا عام دي. هغه کې الله رب العالمین یو هغه کس ذکر کوي، الله فرمایي چې دا په ځمکه کې فسادونه کوي، ګناهونه کوي، جرمونه کوي، بی حیائی نه کوي، هر ګناه پکې ده، شرک کوي، بدعت کوي. خو چې ته ورته چې سمشه، نن سبا خلک هغه چاته کنځل کوي چې څوک ورته څه وایي، سمشه که زمانه دې خبر نه چا کلیپ جوړ کړو کېدای شي د دې لاندې خلک ډېرې کنځلې ولیکي. موږ ته پته ده دغه خلکو ته چې ورته نصیحت وکړی شي او دې په جواب کې وایي چې خپل کار کوه مڼه، خپل ځان دې سم کا، او په دې خپل ګناه څه شي د منع کېدو په ځای پې څه شي نورم کلک شي. الله رب العالمین د ده په باره کې یو جمله فرمایي، دا زم یم او دا تم یم. مو ته الله تنبیه راکړه چې مونږ کې کله یو ګناه او چاره ته نصیحت وکړو او بیرته دې په جواب کې په زیر دي چې تور ته جزاک الله خیر، الله دې ډیر اجر درکې، بالکل الله ای توفیق راکړي دا ګناه پرېږده، ته دې په زیر ورته ته زمونږ خپل کار کوه، ته کم دسی دغه راغلی صحابي راغلی، کم دسی بزرګ راغلی، کم داس دا جواب، او د خپل ګناه د پاره ځان له جواز قتل، او دا ویل چې مړه ټول خلک دا کارونه کوي نو کما وکړو څه چلو شو. الله فرمایي د دې علاج صرف جهنم دی. دا داسې انسان علاج چې نصیحت ورته وشو او د منی کېدو په ځای څه شو، په دې ګناه نورم کلک شو. الفاظ د قران دا دي، و اذا قيل له اتق الله اخذته العزه بالاثم فحسبه جهنم. د دې شلیدلو سترګو والا، د دې بی غیرته، د دې بی حیا انسان چې دا د ګناه نه د منی کېدو دعوت یو کس ورکی چې مکه ودا ګناه منی شه، د دې ګناه نه تبا کیږي زما مسلمان اورا، اے زما مسلمان خوري مکه ودا ګناه اور د جهنم بل ته ملاوشي، لعنت د الله در باندې را وریږي، د الله غضب سره دي ځان مخامخ کړي دي، خپکیږم در باندې، نصیحت تر تکوم، خیر خوایي دي کوم، دا ګناه پرېږده. وإذا قيل له اتق الله، چکل ورته ویل شي، قيل مجهول صيغه علماء ناس کی مجلس
من چې دار چاره طرف نه ورته ویل شي، که مولای صاحب ورته وای، که حاجی صاحب ورته وای، که تبلیغی صاحب ورته وای، که پلار ورته وای، که مور ورته وای، که گاونډی ورته وای، که دوست او همزولی ورته وای، او که یو عام مسلمان ورته وای، چار سو ورته نصیحت کی چور نه کار مکوا، دا د ګناه کار دی، پرېږده دا کار. نو الله فرمای د منی کېدو په ځای داسې شي، اخذته العزت بالاثم، ونیسی دلر غیرت پا دی گناہ، دی پا دی گناہ نورم سشی کلکشی، او دا نصیحت والا تا سا جواب ورکی الٹا غلط جواب، چیزا منا خپل کار کوا، نصیحت دی بل چاہتا ہوکا، او کل ورطا سوئی منا زمانگا زلو دیر پاک دے ہوئی. سبحان اللہ، شیطان ناشنا ناشنا علاجونا دی خلکو تا خودلی و ناشنا ناشنا بہانی دا انسانان چا تباکی پاجیو طریقوی تباکی سمند زلو دیر سپا دے که زنانه تو چې پرده وکړه، پرده خو دې زړی نه، زړه خو یې په پرده کې دی، ستا زړه د څه ښکاري خو هم دننه دی. دا د نبی علیه السلام بیبیانو د زړه پرده کړې وکړه، دې مخ په پړونی راچول، د پیغمبر بیبیانې دي، د امت میندې دي، په امت کې د هغې نه تقوادار ښځې نشته او د صحابو نه تقوادار سړی نشته. نو چې مور غوندې درجې او صحابو وایي د میندو نه ډېر احترام کوو، موږ باندې دا فرض ده چې د نبی علیه السلام د بیبیانو احترام به د خپلو میندو نه، ځکه زموږ د نبی بیبیانې زموږ د نبی عزت ناموس دی. هغه بیبیانې چې هر صحابي ورته د خپلې مور نه پوچت نظر ګوري، خو د دغه تقواداره صحابي په مخ کې هغه مخ نه کلاوي، ستا به لاسه زړه یو زما به لاسه زړه، چې پرده خو د زړه ده او زړه پاک ساتل پکار دي. دا ټولې شیطانی خبرې دي. دا چې کله انسان د الله په دربار کې ودرېږي، بیا دا بهانه نه چلیږي، او دا د منافقانو کار دی. ګناه د پاره داسې بهانه جوړول چې گویا کې دی وي دا مؤمن مم دوکه کړو او الله تعالی مم. سوره بقره کې دا دي کنه دي، یخادعون الله والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون. الله فرمای دا منافقان الله سره دوکه کوي، په دې زړه کې دا خیر چې خبره مې وکړه دا بهانه کړه شیطان چې راته راخو ځکه په دې باندې الله دوکه شي قیامت کې. زه ورته داسې وایم چې زما زړه ډېر پاک، سبحان الله، ستا په زړه الله نه دی خبر، ستا زړه ګنده دی. دا زړه چې دننه ګنده شي نو دا لاس او خپې او سترګې او غوږونه بیا ګنده کارونو کې استعمالیږي. دا چې ظاهري بدن دې خراب دی، دا ګناهونو کې مبتلا او ککړ دی، دا په دې دلیل دی چې دننه زړه ګنده دی. چې زړه صفا شي په خپله ټول بدن صفا کیږي. نبی علیه السلام فرمایلی کنه الا ان فی الجسد مضغه، خبردار په دې بدن کې د غوښې او ټوکړه ده، چې دا نیک شو ټول بدن نیک، او چې دا یو ټوکړه فاسد شو ټول بدن فاسد شو. الا وهي القلب، خبردار دا ټوکړه څه شي ده؟ زړه ده. زړه چې سم شو ټول بدن به سم، چې زړه خراب شو ټول بدن به خراب وي. دا د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی. نو چې دا بدن ګناه کوي دا زړه ګنده ده، ځکه دا ګناه کوي، او چې دا بدن سم دی نو دا زړه سم دی. غرض دار زما محترم ورو چې مونږ او تاسو را پکار دادا چې په ګناه باندې د کله کېدو په زید ګناه نه توبه وباسو. دا مخکنی قومونه چې الله تباه کړو، تاسو وګورئ د مختلف قومونو عذابونه الله ذکر کړی، قرآن روچت کوي، د الله کتاب روچت کوي. یو قوم یو جرم کړی دی، بل قوم بل جرم کړی دی، مختلف قسم عذابونه پر راغلي، خو یو قوم دی چې بی حیايي کړی ده. زما خبرې ته متوجه یې که نه؟ خبرې ته متوجه یې که نه؟ یو قوم څه کړی ده؟ بی حیايي کړی او بی غیرتی کړی ده. دا هغې عذاب بالکل بل شانته دی، د ټولو عذابونو نه بل شان دی. قرآن روچت کوي. هغه کوم قوم دی؟ د لوط علیه السلام قوم دی. شعیب علیه السلام قوم تباهی ګوره، د هود علیه السلام د قوم ګوره، د صالح علیه السلام د قوم ګوره، او دغه رنګ د موسی علیه السلام د قوم د فرعون تباهی ګوره. په دریاب یې لاوکو بس وی وړلو، ډېر خلک دریاب وړي، لکه دا په دې زمانه کې ډېر خلک دریاب وړي. دا چې کوم عذابونه د مختلفو قومونو ذکر دي، زلزلې راغلي، دا مونږ مینو لګې، خو یو عذاب بالکل بل شان ته دی. یو عذاب څه دی؟ بالکل بل شان دی. او هغه د بی حیا قوم عذاب دی، هغه د بی غیرت قوم عذاب دی، هغه د فحاشی او عریانی کې مبتلا قوم عذاب دی. او هغه کوم قوم دی؟ د لوط علیه السلام قوم. هغه هم په کاڼو ایشته شوي دي، هم په ځمکه الټه شوي دي. دوه قسم عذاب، او کاڼي کوم کاڼي؟ دا ساده کاڼي. الله څه فرمایي؟ څنګه کاڼي؟ په اور پخ کړی شوي کاڼي.
د جهنم پور پاخه کانی پور پکانو ایشتره شو او الله پی کلی مولتا کڑا دا ناشنا عذاب دے چه دا بتا سو چرتا پدی موجوده وقت کی او ری دلیم نی او نبم لی دلیم دا اللہ منتا تنبیر آکے دا خود نبی علیہ السلام دعا دا چه یا اللہ زمان دا امت بگو را طول پا یوزن نحل آکے کنی من کی دا مخکنو قومونو چه کم گناونا پا یو گنا قومونو تباشوی طول موجود دی پا ار علاقہ کی طول موجود دی پا ہر بازار کی طول موجود دی ستاو سخی اللہ سبا رمضان شروع کی گی نور ڈوب شو چه نور ڈوب شو بس میا شروع شو بلا کنا خبری تم توجہ دا کنا چه نور ڈوب شو نن او سبا میاش نوی کی گی نو دا دی نور ڈوبی دو سرا میاش سشو او زلزلہ شتارٹ شو دروجی نا دروجی پشپا در رمضان پشپا زلزلہ شو کنا سبا رمضان و نن سو شو دا سو ولی اللہ رب العالمین ناسی نشو کہو لے نعوذ باللہ اللہ رب العالمین سر دمرا طاقت نو چی دمرا لگا نورم زیادہ کڑوی چا ترکی و دا شاب پشانے روانی دا کورونا را غرزو لے و ترنن پوری پا پاکستان کی غبیا دا حال لے اگر ترخم اگر غری نشلو ری کولے گاڑی و کرینون و سرنو ادا زمان استا ملبی با بیا پا سو میاں شلو کی با زمان استا لاش روزی بوی با دی کڑی دا سوٹی پشان با دن بوی را خیجی او پا کرینون بانی بستا ملی نروزی دمرا تبایی با دی وشی اللہ دا نشو کولے واللہ چا اللہ مقرا کرا واللہ چا اللہ تنبیر آکرا دادا اللہ رحم گلو پزان باندی چی اللہ رب العالمین صرف وارننگ را کر سمشی در رمضان پش پدر تویم چا سمشی تو بھی اوبا سی دا اللہ بندگیو کئی غفلتم ختم کئی دا اللہ نا فرمانی دا سرکشی دا منمانی دا پخپل خوخ جون تیرول دا نور پریگ دا دا بی غیرتینی دا زلتونا دا دا زلتونو لاری دا نور پریگ دا بست منشا اپا رمضان کی نبی علیہ السلام فرمائی لی ار او رضی او ملک سکی دا ملائکون آواز کی کرن یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر اے دا خیر طلبگارا دا نیکی شوق کا ان کیا تکڑش اپنے کو کہ زان شریک کر آمخ کی شاہ تا کی گا مر آمخ کی شاہ ہر نیکی تا تکڑش اپنے لاو تاڑا آمخ کی گا پکی چا بل ملگری نیتا مخ کی شاہ مقابلہ ہو کر او اے دا شر دا گناہ او دا بی حیائی او دا بی پردگئی او دا بی غیرتی او دا جواری او دا نشی او دا حرام خوری او ہر گناہ کی دا شرک و بدعت مبتلا انسانا بس تے نور منیشا و رمضان تیر شو اس تا مگور زانتا و زبا مگور خیر تا سمرا مخی شو او شر نا سمرا را رست شو دی آواز باندی ما او تا سمرا لبے کوئلو چاو یا اللہ تا ہر اشپا دا ملائکو پا ذریعہ من تا آواز را کرو او دا غد ازدی نیکی تا مخی شم یا اللہ او دا گناہونو نمیری واسگیر و لگو شاعتا شم بس پرین خودا دا سوچتا موکو دا بزمک ذکر دا عمل نباد وی دی دا قبولیت نخص دا روجہ تیرہ شکن ز او تو وارو چی دا خبر معلوم کو چرا دا روجہ بزم اس تا قبول شوی کنا سڑے حج للاڑو حج نراغو دا معلوم ای تما حج با قبول شوی کنا عمری تلاڑو عمری نراغو دا معلوم ای زما عمر با قبول شوی کنا بای قبول شوی او دا گرنگ بلی او دنے کئی عمل اکڑو او اقین بعد دا معلوم ای زما دا عمل با قبول شوی کنا بای قبول شوی او گورا کدنے کئی جذبہ دیر شوی واہ او د ګناه نه د ریوس ګیر لګول او مخکې چې کوم ګناهونه کول دي پریخیو دلیل لې چې د عمل دې شوې ده قبول شوې ده الحمدلله ويا او د شکر یو ګدا خوګه سجده الله ته ولاګه ور پرې وځه چې الحمدلله یا الله ما چې کوم ګناه کول فلانې د رمضان نه مخکې اخو می پریخو ده الحمدلله اغینه خو زنور منی شو او ګوره فلانې کار و مې نه کوم مثلا تلاوت میں سم نکو نفل میں نکو شپی تاجور تا بنا را پاسی دم دسی ذکر میں ڈیر نکو الحمدللہ دین ایکو کی مصروف شوے ما شوق میں ڈیر شوے دے چہ دادی کل پزان کی معلوم کرو داد دین نخد جستا عمل قبول شوے دے اللہ دی من کی دا صفات راوے او اللہ مکا رمضان تیر شو او داغین اباد چہ زان تا انسانو گوری اللہ کاما خد چمخ کی کم گناو نکو لگو زوسم کوم بیا لگیا بلکہ یو قدم را تزان لا پکی لگ زیاد خکاری مخکی شوی ما او چاگا کم نیکی میں کولی آگا نیکو کی میں سستی را غلی دا اس زیادی خو پکی رانگو آگا دا روٹین والا کاروائی دا نپزان دیار انسان ویری گی جدا عمل بیسی زائی شوی بس بگر دیتا والا عیاض بکر
دا ځان احتساب دا ځان سره قیامت نمخ کی حساب کول دا ډیر ضروری دی. دیو جنب عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمائیں حاسبو قبل ان تحاسبو دا ځان سره حساب وکئی مخ کی دا دینا چھو گورا قیامت کی بتا سر حساب وکڑلیش دا قیامت پورس چھو سر حساب کی گی دا غینا مخ کی دا ځان سره حساب وکئی نو چنن حساب وکئی دا ځان اندازہ ولگے سبا حساب آسان دے بیا او کنن تو مڑالتا بور سر گورو کنن گورو بور سر دنیا پہ یو کار کے منگدہ ہونے لچے گورو بور سر ہر کار تا ځان تیار ہو ریڈی ساتھو کہو دفتر تزو کبار ملک تزو او سکرہ توی چلے گا خرچہ ځان سر آخلا توی چلے مڑا گورو با خرچہ تو ځان سر آخلا منا دسی مکلے کڑی دی دسی مکلے ہم نے نہیں کڑی بلکہ اگر خپل خرچی نم لگ زیاد ځان سر آخلے یہ رب پتہ نہ لگی سفر دے بیا ہر کار کے ماں تا پورا تیار ہے کو واحد دا قبر دے و قیامت دے چھ دی بار کیا سڑے لگے زمانال تا بور سر بیا گورو واللہ کب دی گورو خلاص شا واو رئی گورا دی گورو من خلاص شا دادا عمل زیدے دادا عمل زیدے قرآن کے اللہ رب العالمین فرمائی وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ اللہ با جنتیانو تاوی دا اغ جنت دے چھ دا تاسو تستاسو دا کڑاو او دا عملونو پا بدلے کے ملاوش آل تا گورو با بانکار نکی پا عمل کر کے اخلاص تقوی او نیک عمال زکا دا دنیا دار العمل لے قبر کی بے عملون نشتا قیامت کی بے عملون چانس نشتا التا دی ریزلٹ تو رزدہ دی ریزلٹ پورا سب پرچہ ورکی دی ریزلٹ پورا تا تک مستاز کی نہیں چی اگزیمینر شی او دا اغتان اگزیم والی او امتحان در نواخلی چیزا خیر دیتا نن امتحان ورکا نا دا امتحان خپل تاریخ ہو نہیں ڈیٹ شیٹ رازی او دا آر پیپر سر خپل خپل تاریخ لکلے چی اغا تاریخ دا نتیر شب ببلا ورزدہ نسو پیپر نالی ستار دنیا اصول دم رسخ دی نو تا دا اللہ سر گپ لگے اگزیم سر خودی گپ کو نہ لگو دو دنیا امتحان اور ڈیٹ شیٹ سر خودی کلم گپ کو نہ لگو دید پارا خر ریڈی خبس اللہ سر نعوذ باللہ گپ کو نہ لگے دا دا منافقان و خصلت دیو جن اللہ دا جہنمین پا صفت کی دا فرمائی دی ما خبر اکوالا چکل ورطوی علیشی دی گنانا منشا اتق اللہ اللہ نویری کی دا گناہ پری دا اخذته العزت بالعثم دلر غیرت دونی سی پا دی اخبر گناہ نورم کلکشی اللہ فرمائی فحسبه جہنم دل پار جہنم کافی دے چی نسیت باندے ونشنو کم زیبانی با جوڑی گی جہنم ورشتا دے اللہ رب العالمین دیو کی چی من پا نسیتونو سمشو اللہ دیو کی چمون پا دی قرآن او دی نبی علیہ السلام پا حدیثو سمشو اللہ رب العالمین دی مون دی جہنم اور لاسکی دا غید لگینا دیم اللہ مون وسط دا دینا پناہ اختل پکار دیز ما محترم اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اغیب اخبر زانتا دی جہنم دی اور در آیا دا ولو دی پارا دی خبر غفلت دی ختمولو دی پارا باہر با بازار تو ہوا تل آغا زمانہ کی با پار بازار کی دا ہنگران ناستو دا انگران چی کمی دا چی تبر او دا سٹکونا او دا غرنگ دا کودالی او دا توری او نیزی او دا شینے بے جوڑا ول نو دا چی پا اور کی کی دی نو علا جوڑی گی کنن چی اور اگا او اس پا نرم کی نو بیا کتے تے چی علا جوڑا ہو کتورا تے جوڑا ہو کبر جاتے دا صحابہ باور اگا ورطا بود رہ دا او بیا بے ورطا پجڑا شدی و یا اللہ دا ستا دا دنیا اور دے او اس پا نورتا ٹنگا نشولا زما دا انسان دا کمزور بدن دا نرم وخی دا با دا جہنم آغا اور تا سنگا ٹنگی شی چی آغا دا دنیا دا طول ورون و ایٹمی چرا جمع کی و دا زور کی و دماکا پی وکی دا دین اویا چند دا جہنم اور گرم دے اویا چند چی دنیا طول ورون را جمع کی دا دنیا طول پیٹرول دا دنیا طول ڈیزل دا دنیا طول تیل چی سمرا اور والا سیزونا دی گیسونا دارا جمع کا بارود دارا جمع کا او پیوزل ورطا تیلے ورطا کا ستا سخیل لے اٹھول دنیا تبانش زکا دیکھ اٹمی مواد چھتا کنشتا دا سی اٹمی مواد دی چی بے ازمکا پریواتا ازمکا فصل نکن دا دا دنیا پا اور کی اثر دے صدی خیال دیر جہنم اور بلا سنگ بیچی ردین او یا چند خطرناک دے صحابو با دا دنیا دا دی اور نئی برا تخستا و یا اللہ ستا دا دنیا دی اور کی دا سی عجیبا طاقت دے چھ وسپن ورطا ٹنگا نشولا آغی چکم دے کگر آکا گرلا او دیو شینتی بل شے جوڑ شلو یا اللہ دا جہنم ورطا بمونگا سنگا ٹنگ شو او پا جڑا باشو او دا اللہ دا عذاب نوی پناہین وقت لی او نن منگ سمرا زڑا وریو دا اللہ دا یری نتاکل وجڑا
داغ اور نہ بسنگ بچ کے ڈیر اسباب نبی علیہ السلام ذکر کر دی یو سبب ذکر کرے اخ کا اخ کا اخ کا نبی علیہ السلام فرمائی اگر انسان چدور د جہنم نہ بچ کے گی یو بپ کے آگئی چد دی جہنم د یرینا او د اللہ د خوف نہ دستر گنے اخ کی بہ دلی اللہ امام ابن القیم رحمہ اللہ فرمائی وہی خوش قسمت دے گا انسان زیر دی واخ لے گا انسان چدے زان لکے ناستو او دا اللہ رب العالمین دا لوی قدرت رایات کر دا اللہ نعمتونے پزان رایات کرو بیا دا اللہ تا مخامخ کی دل و ملاقات و آخرت رایات کو او دا اللہ دا یری نوی دا مچ دا سر امروخ کر دا دستر گی نروات سم روخ کر چراوم نہ بیدلا صرف دی گٹ کے پاتے شوا دا مچ دا سر امروخ کا خدا اللہ دا یرنا وی دام کی دیشی دا دا پارا دا جہنم دا اورنا دا پناہی سب مرد دا صفت نن منگ نا ختم شوید دا اللہ دا یرنا کلا منگ وجوڑا کلا منگ اللہ رب العالمین تا سلگی ہوا لے کلا منگ دا شپیرا پاسی دو یا زان لدہ ورزی پا یودان زان لزے کی کی ناستو او دا اللہ سنم اگدکڑا اللہ تا چی اللہ ما دیرنا فرمانے نکڑی ما ماف کا یا اللہ زد اخبر گناہون نتوبہ باس وزما محترم ورون غرز میں دادے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا فتنو تذکرہ فرمائے لیوا و پاگے کی یو فتنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا فتنو بارک دا یو حدیث ام بیدر تا دی فتنی طرف ترازم دا مقدمہ لگمانو گدشو خیر پکی والحمدللہ ذکر دی مقدمہ کی کلا دا سی خیری مقدماتی خبرو کی چی پورا خاکہ پزین کی کینی نو نبی علیہ السلام فرمائی ریو بادیرو بالاعمال گورا دی حدیث کی معمال ذکر چی عمل بکی عمل دانا چی تو عمل بنکو ما بس مڑا زلم پاک دے کنا او زمان زلم دا سی دے او زمان زلم دانا زلم بدیم پاک ساتے عمل بدیم پاک ساتے مثال دل در کم زمان دی ملک کی مختلف محکمی دی ایو محکمہ کتا داخلی سرکاری نوکری اور تابانی یو یونیفارم لازم دے تابانی ڈیوٹائی دوران کسا لازم دے یو یونیفارم سر ٹوپائی نوالا ترخپو پوری یو یونیفارم کے برازے ڈیوٹی با پسکی کے پا یونیفارم کے اور تب غیر یونیفارم نراشن اور ڈیوٹائی تاود رہ گئے سو کی رسر منی دا تسکی دا تکم تو عام کپڑو کرا گا لے یونیفارم اور تور تسے نانا جی زمان زلو دیر دا گا دے دی ڈیوٹائی سر زمان دا زلو مینہ دا نانا زلو مینہ دی کور کے وسا تا زلو مینہ دی زا درکھئے گا زلو مینہ دی کور کے وسا تا زلو مینہ بیالا دا من بستا دی زائری دا تا گورو زائری پوزیشن دی سم کا ڈیوٹائی لگیا را دا ماشر چا من سکول لنیگو کنا دل من سکول کپڑے اخلو کنا اخلو او سکول کپڑے چی نہیں اچھو پریک دی یا تی جرمان اخلی یا در پسی کور ترہ لیگی دا دی انسان جوڑ شوی قانون دے دا دی انسان جوڑ شوی قانون دے دا دی خلاب کول سو گنام ندا خو انسان تا غیرت مدری کی چی نا زمان یو ڈسپلن تا والی خراب ہے زمان ڈسپلن والی خراب ہے ما یو یونیفارم مو مقرر کرے زمان گی دارے یو فیصلہ کرے دا چی دل تا با پدی یونیفارم کے رازے چی نرازے سا چل نکوری یو انسان جوڑ کرے قانون اگر آگے مخالفت نشی برداشت کرے ستانا ڈیسپلن و یونیفارم گواری نو اللہ تعالیٰ با دی بغیر ڈیسپلن و یونیفارم نپریگ دی چیتو اے نمڑا عمل تسا ضرورت دے زب ما خوزر دیر سپا دے نو نا زر دی اڑو سپا نا دے دا خبر دیر غلط ہو گا واہو رئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بادیرو بالاعمال تادیو کئی پا عملونو کی تادیو کئی پسک تادیو کئی پا عملو کی تادیو کئی منا شا بھئی تکڑا شای غفلت مکوی دیو بل نمخ کشی پا نیکو عملو کی فتنن کا قطع اللیل المظلم مخ کی داغ فتنونا چی داس فتنی براشی لکہ دو تور شپی ٹکڑی لکہ تک تور شپی او چا تا پا کی داغ پل لاسب نخ کاری داس فتنی با نبی علیہ السلام فرمائی رازی دیکھ اشارہ دا دیتا چی داس فتنو کی بواقعی شیش بزان با پویم نیو ایمان با دی بیل لیوی نعوذ باللہ اور نبی علیہ السلام دام فرمائی لیو بالحدیث ور سر مرگر ایکا وہ اخیر زمانہ کے بعد فتنی دوم را راڈی ریشی او دا ننانی خبر ہے لیکن نن چی نبی علیہ السلام وی ننو گو ردی فتنو تا وہ دوم را راڈی ریشی یو حدیث کی مثال رازی لیکن باران ساس کی چی یو ساس کی وشور پسی بل پسی بل شیبہ شروع شی نند فتنو شیبی وری
او بل حدیث کی راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فتنی بدا سرا خوریشی لکہ یو امیل چی وش لیگی یا دا تسبیح ندی دا دا غمزی وش لیگی او دا مرائی پا دیزمکا پا یو بل بس روانیشی خوری وری دا سی بدا فتنی را دیری شو خوری وری بش دا اللہ نبی سے فرمائی چھتے سی وقت کسو کا پا دی گزارا کھو چھ ظلمی سپا دے کسو عبادرو بالاعمال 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 عمل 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 کوا نیک عمل ہوتا دی حدیث دو فیدی دی بادرو بالاعمال دو فیدی دی یو مانا دادا بادرو بالاعمال مطلب دی دادے چھ پا اعمالو کی زان مصروف کئی نیک اعمال ہو کئی اللہ رب العالمین من پا دی بچ کئی گورا او دا فتنو نا دا بچاو ذریعہ بدا نیک اعمال دا غرنگ بادرو بالاعمال کی دیتا مشارہ دا چھ گورا دا اعمالو نا غفلت و نا کئی او دا اعمالو اہمیت تزلن و نباسی چھ عمل با نکم و دا فتنی نا بچم دسی نشکی دل کہ غوالی چھ دا فتنی نا بچم نو نیک اعمال کوا دا اللہ عبادت و بندگی کوا او دا اللہ نبی بی آخری جملہ دیر عجیبا فرمائے لیا او دیر خطرناک دا او دا زدہ سنویم چی سیرت تاسو تیم دا زان تاولویم زکر نبی علیہ السلام منطولو تا دا نصیحتا کڑھائے دے وی فرمائے دا سی خطرناکی فتنے بی یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا والعیاذ باللہ دا با دا سی فتنی بی چی سبا با یو سڑے مومنی سار لبا مسلمانی مومن بی او چی ما خام را رسی گی ایمان بتی و تلی کافر شوی بی والعیاذ باللہ دا نیٹ کلاو کدا سی فتنی بکی پرتی دی دا مولا پا جامع کی با دی دین نظر تور کی دا مولا پا جامع کی با دی دا اللہ رب العالمین پا نبی بدگمانا کی والعیاذ باللہ دا سی خطرناکی فتنی دا سی سیزون با در توجت با ایران پا جاگا دا سوئی مازغ با در بانے وگر زی ایمان باو بیلی ما خام چی رازی دا گا یو کلپ سر با دی ایمان بیلی سبحان اللہ دا اللہ نبی دا ویلی دی یاد ساتھ سار با مومینی ما خام لبا کافر شوی دا سی گندگینی پرتی دی پا دی شکی دا خوری رسان جا ٹک ورکا ٹک ندے دا گوتی با در بانے گوائی کئی دا گوتی با گوائی کئی وارا دا یو ٹک چی ورکے دا زان سر لکا چی دا گواہی نی دی پا ما باندی با کیے گی اوی ما خام با مومینی او چه سر را پاس ایمان بتی ہوتے کافر شوئے بھئی والا عزو باللہ دشپی با دیشی تا پروتے او لگیا بھئی آغا گندگینی با اگوری او آغا خرافات با واوری والا عزو باللہ چه سر را پاسی گی ایمان نبا دلا سینزنی کل بھئی چه منز تا سا ضرورت دے او کل بھئی چه رشپی قیام تا پا کسا ضرورت دے او کل بھئی چه سنت تا سا ضرورت دے چه پا سنت تا سلیسا عمل کئی او کل بھئی چه مالا دی حدیث تا سا ضرورت دے نعوذ باللہ او کل بھئی چه دی حدیث تا سا ضرورت دے چه عمل پی کو او کل بھئی چه مالا دا فلانی گناہ خم دیر خکار دے او کل بھئی چه دا فلانی گناہ دی کیوں سو دمرا خبر نشتا دے خیر دے گناہون بدر تا وال او گناہونا با قدر منی مطلب آسان بھئی گناہونا برتا آسانی گی نیک عمل برتا گرانی گی نیک عمل نا با رزر توری گی ورسرا نیک عمل نا با شاہ تریوس گیر لگے دا سی خلق مشتا اس پر خبری لرازم دا سی خلق مشتا اور ٹیم ہم ختم دے چی آغاز ہم پا دے ملک کی باقیدہ کلپونے دی او پا دے کے بیانونے کردے دی پس سوئی وی دا گانے پا جانی موسیقی دا سا گناہ نا دا وی دا خک کار دے لیکن مطلب دا جائز کار دے لنڈ وزدہ تا یو خبر ہو کم بے قرآن آغایت چما ویلے دا غیت تفسیر و بے با حدیث نبی علیہ السلام در تا پیش کم چی پا اتفاق دا طول امت دا حرام کار دے و دا شیطان لارا دا حرام کار دے و دا شیطان لارا دا او منافقت پا دے زلکی دا سرا ٹکی موسیقی او گانے لکا بوٹی تا چوبا چی او غپ تازہ کی گی ورہ ٹکی او دا قرآن دشمن بجوڑے گی کم انسان کی چدا مرض رات لو چدا گانے بجانے او رے دلے دا دا پزلکی با دا قرآن سرا بغض رازی او کا بغض نئی نو قرآن با پی بد لگی گانا بولا دیر خوندور کچ گانا شروع شدے با خوشا لش اسرا بیا تازہ کی او چی تلاوت اگا ابل رے کچ مردہ مورا تلاوت دا برا لگ ساڑو بیرا بندر آوئی دا غٹا سزا رشتا تا ملاوش دا دین ابل غٹا سزا رشتا دینا دا دین ابل غٹ عذاب رشتا دینا چی تا بدی کی مبتلاش چی تلاوت در لخون ندر کئی چی یای پا خپلا وکی یای دا بل نواری او چی گانای او دا سی ورطا دا استر گی را رناش او دا زلوی ورطا دا سی را خوشا لش
ادا سی په خوان کې شورتا ول عیاذ بالله ولا کد دین بل غټه دی ایمان ته وای چستا حالت دی زه ترا ورسه ستا حالت دی زه ترا ورسه زما محترم ورونو داسې خلک به تاسو ته ملاویږي چې دې کې اوس خبره نشته موسیقي دا ګانې دې کې څه خبره ده او سبب وایي دا کوم علما چې ورته حرام وایي دا ټول امت ټول امت دا وایي چې تشدد کوي نعوذ بالله دا الله تشدد کوي چې الله فرمایي و من الناس من يشتري له الحديث بعضي عقبت بخت گمراهان دي چې غلطي خبري اخلي د گمراهي خبري اخلي او د غفلت خبري اخلي بی فائدی خبری اخلی دیلے وخور کڑے دی باندې مال لگئی عبداللہ ابن عباس پا قسم سروی پا اللہ می دی قسمی پا اغا اللہ می دی قسمی چی مغیر داغنا دبل چا عبادت حق ندے داغ بندگی حق دا پا اغا رب می دی قسمی چی دینا مراد موسیقی دا گانے بجانے تا پا قرآن خبوئی گی کہ عبداللہ ابن مسعود پی خبوئی دا چی نبی علیہ السلام اغتا داغ پا علم مبارک باد ور کڑے دے او صحابو دا په قران په مومن په قران باندې ډیر بهترین پویږي دا انسان او په خپل وای ماته د قران دار آیت په اړه کې پته ده چې کوم ځای کې نازل دی او د چا په اړه کې نازل دی او د څه په اړه کې نازل دی هغه په قسم سره وای دینه مراد غانی بجانی او موسیقي ده لند خبر تر کوم بیا خطبه ختموم چې کله دې دا غانی بجانی واورې دي ځان ته وګوره مون سره دې شو ډیر شو تاسو نه تاسو څوک چې غانی او مون سره شوق لري د جمع پابندي جوړيږي او په غانا کې څه وي چې حج لاړ شه ها په غانا کې څه وي زکات ورکا په غانا کې دا خبره کیږي دا ډمه وي یا دا ډمه وي د مسلمان جنازې لاړ شه ها دا جذبه جوړيږي چې راځو باندې نه پخ جنازو لازم څومره خسته غانا دی رب دې کې راته ویل چې جنازې لازم دې ډېر ثواب دی دا درته وي چې صدقه ورکا ها په غانا کې درته دا وي چې مور پلار سره خېګړو وکا پدې غانا کې ته دا وویل چې د مسلمان عزت وساته کنه پردې خزه درته لغړه کړه پدې غانا کې داسې الفاظ دي شاعر او دې ډم وویل چې پردې لور خوري درته سکړلا لغړه کړلا په سپال پازو دې ته مال د نور مليانو په شان چلول نه راځي سپین الفاظ کی خبرې کو سپین الفاظ دا چې تا پدې شعرونو کې شاعر سیبا وې ډم دا تا چې پدې سور او پدې ساس کې دا پردې لور لغړه کړه نوسته اوریدون کی اتا ته وسوې مچدا غانه دی واوریدل ستا زړه پاک شو ک غند شو ستا زړه کې دنه کای جذبړې شو ک غندګي پک ورن نه وتا او بی حیا پک ورن نه وتا او بی غیرتی پک ورن نه وتا دینه باد په تپنه کای زړه ورکیږي ک په ګناه په زړه ورکیږي دینه باد په تد حیا ماحول خوخه ک بی حیا ماحول بخوخه دینه باد په پرده خوخه ک بی پردګي بخوخه دینه باد په غیرت خوخه ک بی غیرتی بخوخه دینه باد په حیا خوخه ک بی حیا بخوخه دین حیابت دین باد به تو درون جوړه کی کسبت به جوړه کی دا حساب د ځان سره وکا رستم به دلایل وایو چې قران په کیسه وایو حدیث په کیسه وایي تا خود د دروغ دی او فلسفي خبره واورې دلا تا خود یو بکواسی سکالر خبره واورې دلا چې فلانه سکالر وایي چې په موسیقي کې سنشتا دا سکالر او کالر مالر دی پرېګ دا اول دی د ځان جایزه واخله چې دا غانه ته اوه نو سنچل کیږي استفتی قلبک نبی علی السلام یو جمله ویلې سوې استفتی استفت قلبك دا ډیره ناشنا جمله ده نبی علیہ السلام فرمایي دې زړه نه دې فتوا اخلا دې زړه نه دې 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 کې یو مفتی صاحب ناشته شه دې مخکې را دې نه چې بل مفتی صاحب لاړ شي مسلې ته پوسو کې دې زه کې یو مفتی صاحب تا سره ناشته دلته لګا اندازو لګوا چې تا به دا غانې ناورې دې ته څنګه وي او چې شروع دې کړلې و څنګه یې بس دې مفتی صاحب دلته ته پوسو بل زه لمزه بل مفتی مرته خرافات وای ګورا په خرافات سر دي خلک دل دې مفتی صاحب نه تاسو کا چې هغه جمله بدلی او اس نزی دا څه چلو شو چې هغه قران تلاوت پر باندې خلګې دا اوس باندې خنه لګي خو نظر کوي چې هغه مخ یو شان وي اوس بل شان شي دا تبدیلی څه شي راوسته دا چینج څنګه راغی دا انقلاب کم زین راغو یا تی الټکړی بالکل ستا بالکل سوچ فکر ستا اعمال ارسی بالکل الټکړه داس چلوش اول دې زینه فتوا طلب کا به برته ان شاء الله روانه خطبه کې د قران ایتونه مو ان شاء الله او حدیث د نبی صلی الله علیه وسلم باندې بارک وایو الله رب العالمین دې موږ تاسو ټول مو شریفه عزت کی الله رب العالمین دې ټول فتنو نه موږ وساتي الله رب العالمین دې موږ د نوجوانانو زمونږ د زنانو ټول حفاظت کی د فتنو نه اللهم انا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن دا دعا ډیر ډیر وایي هر مرګره د ځان سره چې اللهم انی اعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن
یا اللہ ز پتا پوری پناہ غواړم د فتنو نه که کار دی او که پټی فتنی دی. الله دې زموږ ټول حفاظت وکړي. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسلام.